د امریکې په متحده ایالاتونو کې د ویاړلو افغانو مېرمنو څخه یوه هم ډاکټره انجېلا عبادي ازار ده. نوموړی ډاکټره د لوګر په ولایت کې د استاد یار محمد عبادي په کورنۍ کې زیږیدلې ده. د خپلې کورنۍ سره له لوګر څخه کابل ته او بیا له کابل څخه پاکستان او امریکا ته کډواله شوې ده. خورد بودم دیگه 9 ساله بودیم که از افغانستان به پاکستان آمدیم، باز از پاکستان به امریکا مهاجر شدیم. ډاکټر انجېلا په خپلې کورنۍ کې له لومړنیو نجونو څخه ده چې لومړنۍ، منځنۍ او لوړې څانګیزې زده کړې یې کړې دي. دی په ډېر کم عمر کې د کانزاس ایالت د طب له پوهنځي څخه فارغه شوې ده او بیا یې خپل تخصص د کارډیوتوراسکس انستیزیولوژۍ کې د کلیفورنیا ایالت د لس انجلس د پوهنتون څخه ترلاسه کړې ده. بچلرز دیگری خود از کانزاس ستیت یونیورسیټي گرفتم، بعد از د مدیکل سکول او تمام تحصیلات خود د کانزاس خلاص کردم. باز آمدیم د یو سی ال ای، تخصص خود د کاردیوتوراسیك انستیزیولوژی گرفتم. بعد از او باز رفتم 3 سال پروفسور بودم در یونیورسیتی با ارزونا، اونجا به ایس استاد درس دادم و حالا دیگه آمدیم در اورنج کانتی در ایش افغانه که حالا کار میکردم. حالا گروپ از 40 تا زیادتر انستیزیولوژیست هستند که گروپ ما در همه جای هستند، در لس انجلس، در اورنج کانتی، و من خودم در 5 سال میشه که وایس چیر همی گروپ هستم. د ډاکټر انجېلا هیله له کوچنیوالي څخه دا وه چې له خپل هیواد او هیوادوالو سره مرستې وکړي. بالاخره دا په 2020 کال کې پر دې وتوانېدله چې په افغانستان کې د کونډو او یتیمانو لاسنیوی وکړي او هغوی ته یوه خیریه موسسه د ورلد اورفن فاونډیشن په نوم جوړ کړي. اوس مهاله یاده موسسه د 400 بېوزلو کورنیو سره هره میاشته د خوراکي توکیو مرستې کوي. ما کوشش داریم که در ماه 400 فامیل که هر کدامشان ممکن از 7 تا 12 اولاد داشته باشند و فامیل ها بسیاریشان خانم های هستند که شوهر ندارن، سرپرست ندارن، برای از اونا کمک کنیم. نوموړی نه یوازې د خپل کار او مسلک په څانګه کې یوه بریالۍ ډاکټره ده، هغه د شپږو ماشومانو مهربانه مور، د خپل ژوند د شریک زړه سواندې مېرمنه او ښه همکاره ده. جای افتخار است که خانم آدم، همسر آدم یک کسی باشه که موفق باشه در کار خود، در زندگی خود، در تحصیلات خود. بسیار مهم است دیگه، همین این چیز است و خداوند خودش لطف کرده و ما هر وقت شکرانیش میکنیم. مادرم الگویم است و ما میخواییم یک روز مثل مادرم یک دکتر موفق شم که بتانم به یتیمای افغانستان و کل افغانستان خدمتم برسه یک روز. د نورو مسلکي لوستو او پوهو افغانانو ښځو تر څنګ د ډاکټر انجېلا د زړه هیله دا ده چې یوه ورځ بیرته خپل ګران هیواد افغانستان ته ولاړه شي تر څو د خپل مسلک له لارې خپلو هیوادوالو ته خدمت او له هغوی سره اړینې مرستې وکوي. برېښنا تحریک، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کلیفورنیا، لس انجلس.